لاره کې یو بوډای ناسته ده، بوډای ناسته ده او جاړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته تاسو کو چې بوډای ولی جاړي؟ ورته صاحب د یو يهودي نوکر ما سکار پسې را لېږلی ما لیټ شم، شپه را باندې تېره شو، اوس یریږم دا سامانم نشم وړی، تبې نیولې او چې ورشم الټه به مې وهي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې بیبي خفه کېږه ما، راځه دا پنډوکی به م در سره زه یوسمه او ستا مالک ته به شپارسم وکړم، تا به وهیم نه. اوس بیګا آسمانونو کې الله عز اسمه سره راز و نیاز شوه او سحر له یو وینځ سره پنډوکی په سر دیو دا غي مالک ته شپارس کولو تروال دې ته سوچ وکړي. کور ته چې ورسېده دروازه وټکوله، سړی راووت، الیک سلیک وشو، خیر شه صاحب، ورته دا ستا خادمه ده، تبې نیولې ده، وخت هم ډېر تېر کو، دا پنډوکی راوړی هم نه شو او زه شپارسم کوم که دې له څه سزا ورکړه ماله راکړه، خو چې دې ته څه ونه وایي. یهودي فوراً د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپو کې پریوت او وی چې لا اله الا الله محمد رسول. حضور علیه السلام ورته فرمایل چې زه خو دې له نوم راغلی چې ته مسلمان شه، وجه څه ده؟ وی ما ته دا یقین راغی چې ته بیګا اسمانونو ته تللی او خدای سره دې ملاقات شوی. یهودي ورته هغه ته څه خبر شوی؟ وی د تورات یو مسله نن رښتیا شوه، ما په تورات کې لیدلی چې نبی آخر الزمان چې په کومه شپه خدای سره راز و نیاز وشي په هغه سحر به د یو وینځ شپارس کوي. نو سبا دی او د وینځ شپارس ته ته مدعی د نبوت دین لوی دلیل ستا په معراج او پیغمبرای بل څه کې دی. عزیزانو پړومبه ورځ خو به یهودو ومنله چې دا رسول الله صلی الله علیه وسلم خدای سره راز و نیاز شوی. تاسو وګورئ زمونږ وزیران وای په خړ سیلاب یوړی چرته قبر ګوري، هله پلانې وزیر قبر له غسل ورکوي. هغه ورځ یو کوواټ ته تللی دی، حاجي بازر صاحب یې لمبولی، یو وزیر تللی دی، دا کوواټ حاجي بادر صاحب یې لمبولی. نو ما چې لمبولی دی بیا به مو جنازه هم کړی دی. نو زما عزیزانو 2 کروڑه بلاګانې ته سوړو نه راووتې، 2 کروڑه په هر رنګ کې، په هر شکل کې. اوس خدای دې رحم کوي چې د دې ملک انجام بڅي، انجام دې سي آسان علاج. چالکه تاسو ټول پاکستان اسلام اسلام چغي وهي او جی زئی نن نه د پاکستان قانون اسلام دی او خزه دنه کورونو کې او د ملک فیصله به په قران کېږي. ته وایې د قوم سره بل کومه لار و چې تبه ته وهله و ور سره مونږ سره خو اسلام ډال دی چې ځان په دې چیز راګی نه رانی وړي دی کنه، خو اسلام رانه اوس ما به داخله د مرګ په ناره ټپوي کنه. تاسو به دې جمعات کې ویل چې خدای دې خپل ماته کا خو چې کم شه دې غوښتو دې راي وستو کړه. نو دا په خبر ګورون چې په خپل خیر او شر نه پوي. اوس به صاحب او بلی وی او غمی وی او ها کو راوی نساو رامنډا کاو ونی ساو جیل کې واچو دا خدای کار. اطمینان د قوم او د ملک دا خدای په یاد کې، دا خدای په قانون په عمل کولو کې. تاسو وګورئ د کوم خلق ژوند چې د خدای یاد تسپارل شوی دی
دا غوی دا ژوند وګورئ څه خوندناک ژوند دی. ستا په دې ملک کې وګوره دا تبلیغي جماعت والا چې دي د دې شکلونه وګورئ. د یو مسلمان چې څنګه شکل کېدی شي هغه څه شکل تاسو وګورئ کم کسان چې تبلیغ کې ګرځي د دوی شکلونه. بیا پرون یو ترکی راغلی و زمونږ دکان د ترکو ډېر ښایسته لوړ دنګ او ډېر ښایسته ځوان او شلېدلې جامې اغوستې. نو هغه له داسې لږه لږه عربي ورتله لږه لږه اردو ورتله. حیران شو چې د ده دې ځوانۍ ته وګوره د ده دې شان ته وګوره او د ترکو نه پېښور ته راغلی دی تبلیغي جومات کې وخت ورکړی. نو عزیزانو نورې ټولې چارې ګوره بس دي وخت در سره اوزګاري په خدای قسم چې دغه ډله کې اسې ناستې یو سات که نه اسې ناستې نو یک زمان نا صحبت با اولیاء یک زمانہ صحبت با اولیاء بہتر است 100 سال طاعت بیریا. اغا مجلس کے چې چرته د الله او د رسول ذکر کیږي یو ګنټه کې ناستل د 100 کالو عبادت بیریا نه زیات ثواب. تاسو وګورئ دي جمعتونو الکان الکان ځوانان ځوانان راټول شي او خپلو کې یو بل ته حدیث بیان یو بل ته دین بیان یو بل سره جوړ کړي. نو الله دې مونږ ته توفیق راکړي. وخت در سره اوزګاري دا نور ټولې چارې ګوره بس ټول دروغ دی او فراډ او دوکه ده. زم درته یم چې دا دی ما سره شین توتي دی او شین باغ دی بل هم دا دی شین توتي دی او شین باغ. نه شین توتیان شته او نه شین باغونه شته. وخت راتلو سره به شنې توتی د دوی ښځې وي او شنه توتیان به دوی وي او باغ نه به ګیر چاپېر پیره ولاړئ والله که دې نږدې ورپرېږدي. خانان او نوابان خان بادران او جایگیرداران اغینه به تشین باغ ته دننه لاړ شي. هغه ورځ یو وزیر ته یو سړی ورغلی دی اسپایي ورته وایي چې څه کوې کاکا وی دغه وزیر صاحب ته ورځم وی څه ورته وی وی ما والا ډېرې بنډې والې وې زما په دغه کامیاب شوی دی دغه زه ورځمه اوی دننه نشي تللی کاکا مونږ به تپوس ویل څنګه نشي تللی پې ورمنډه کړی چې ورمنډه کړی هغه چې په دې بټ والی دی داسې بوکې غورځولی دی بیا را پاسېدلی دی نو په یو منډه تې کور ته رسېدی. دا شنه توتیان او شنه باغونه خانان او جوابان او جایگیردار او خان بادران چې په دې ملک کې وي نشین باغ شته او نشین توتی شته او نشین چمن شته. تاسو هم دغه د منګکان وروڼه یئ منګکه خاورې کنه او خاورې دې په دغه. نو عزیزانو عرض داو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم واپس راغی لار کې ابو جهل په مخه ورغی. حضور علیہ السلام ته وایي چې وایه کنه نن د اسمان څه نوی تازه خبر شته؟ هغه ورته لاو زه بېګا اسمانونو ته تللی وم او خدای سره معراج و نیاز شوی. ورته ته اسمان ته تللی؟ ویلی او وی دا به د بل چا په مخ کې دا خبره وکړي؟ ورته وی چې څوک دې خوښه وي د هغه په مخ کې به ابو جهل په منډه تللی ابو بکر صدیق ته وایي چې راشه که نن دې د یار خبرې واورېدې اریان بشه. وی ولې؟ وی نور کله وی چې ماله د اسمان نه خبر راځي او نن وایي چې زه بېګا په خپل اسمان ته تللی وم. ابو بکر صدیق ورته وایي چې ابو جهله رښتیا وی زما یار ویلی دي داسې؟ وی زما د په لات او منات قسمي چې ستا یار ویلي چې زه بېګا اسمان ته تللی وم. ابو بکر صدیق ورته وایي زما د خدای په ذات قسمي که زما یار ویلي چې بېګا اسمان ته تللی نو بلکل یې ټیک ویلي. ولې؟ ما د خپل یار د دین هم په لویو لویو معجزو باندې ایمان راوړی دی
چاله چې شپه ورځ د اسمان خبر راځي نو که بیګا په خپل اسمان ته لاړو دا څه د تعجب خبره. ایمان داسې پکاري. عزیزانو بیا ابو جهل راغی او لاس کې سکاڼي نیولي. نو پیغمبر ته وایي چې څنګه اندر کفے بو جہل بود گفت اے احمد بگو تا چیست زود. وای کنه زما دی لاس کې سړي چې ته پیغمبري گر رسولی چیست در مشتم نهان کہ خبرداری ز راز آسمان. ته چې د اسمان نو خبر پوهېږي دا لاس کې وایي چې څه دي. پیغمبر وایي زه ووایم چې لاس کې څه دي که ستا لاس کې څه دي دا په خپله ووایي. وایي زما لاس کې چې څه دي په خپله نه شي ویلی ته ووایه. په یو ګوته پیغمبر د هغه د لاس ته اشاره وکړه. نو د ابوجهل د لاس د ننه نه آواز راغی لا الہ گفت الا اللہ گفت گوہر احمد رسول اللہ سفت. آکانو د ابوجہل پلاس کے ہوئے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ منگ دا ابوجہل پلاس کے کانی و دم رہی. د دې داسې مثال ده لکه زمون په دې ملک د کافی زمانه نه قبر پرستی را روانه ده. د قبرونو پوجا پاٹ کول بیا په قبرونو باندې دا نامی خول چې دا دې د پاره ده دا دې د پاره ده دا دې د پاره ده. لکه نن یو سړی ټلیفون کو وی چا د فالج زیارت کم ځای کې ده. سړی چې فالج والی داغه زیارت کم ځای کې ده. نو ما وی چې ما ته خدا کا پته شته چې د فالج زیارت لا کم ځای کې ده. تاسو اندازه وکړئ کله یو سړی دا عقیده وي چې دا زیارت ته او په دې فالج لري کوي دې لري کوي دې نه زیات شرک بل نشته. کده یو سړی دا عقیده‌ای چې زما د خپو کې باد دی او دا زیارت د آباد لري کوي دین لوی شرک بل نشته. عزیزانو قبر پرستی چې دا داډو په اسلام کې شته نه لیکن استعمال کې وګوره قبرونو نسال جوړ کنوریس نه راغو غونډاګان راټول شي او ډولکی والا ځان سره کی او مخکې ډولکی راګيږي او رستو ور پسې دا شکور نیولې واچوي د بابا کسو اړې نمې دی یاري ورکی زکه چلته ور سره ډنډه مار روان. نو زما عزیزانو اوس دا قبر پرستی چې مونږ کې کومه ده دا د دوی نو وستل کارې دارت او بیا ور سره چلو خبره دامي چې د مولا نومم پزانی خي اوغه مولا ام ځان توای آی مرګره می شیخان مرګری وی لوی لوی سنه او لوی لوی ګیرو والا دای مرګری وی. اوس دا اعتقاد د خلقو نو وستل دا د چاپلار نشي. دا اعتقاد تی وستل او بیا په دې خلقو دا منل چې ګوره مؤثر حقیقی په دې کائنات کې صرف د خدای ذات ته بنده نه دی. دا په منل دا ډېر ګران کار. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د دې ټولو مشکلاتو سامنا وا. د یو سړی بش په ته خدایان د نننا 50 کال مخکې د هندوستان اندوانو 33 کروڑ خدایانو 33 کروڑ خدایانو نن 50 کال مخکې چوس بلا نور څومره زیات شي. د هندوستان
خلقو 33 کروڑ خدایان منل ځکه چې هر یو بت به د یو مرض دارو. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته سړی راغی وایي زه مسلمانېږم. وی چې ولې؟ وی زما یو خدای او هغه خیرن شوی و، نو مې علم بولو نور ته مې کېښو چې وچ شي. وی یو ګیدړ راغی او خپه یې اوچته کړه پې متیازې وکړي. وی زما دې خدای ورته کته وغږې ونه کړو. نو ما هلته دا ووایي چې رب یبول الثعلبان برأسي، آیا داسې شی هم خدای کېدی شي چې ګیدړانې په سر متیازې کړي؟ نو زما عزیزانو عرض دا و چې دا عقیده د خلقو د ړنه ویستل چې دي دا ډېر ګران کار. واحد ذات اقدس د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم چې شروع یې وکړه، معجزات دي، کردار دی، کریکٹر دے، اخلاق دی. تاسو وګورئ نن د دنیا ګوټ داسې نشته چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم منلو والا پکې نشته. دا دغه لوی کردار وجه وه او د لوی شان وجه. عزیزانو په دغه ورځو کې لوی مشکلات دا و چې په دې خلقو دا منل چې زه پیغمبر یم، بیا دا پې منل چې زه اسمان ته تللی یم او خدای سره مې راز و نیاز شوی دی، دا ډېر ګران کار. پیدا کړه خلق. ابو جهل ویل ته پیغمبر یې او خدای ته اسمانونو ته تللی؟ ویل آو. وی که تا اسمانونو ته تللی نو دا سپوږمۍ د مخامخ وګوره، دا په دې اسمان کې 2 ټوکړې کا نو بیا به زه ستا پیغمبر یم. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل دا خو آسان کار دی. په ګوته یې داسې اشاره وکړه، اسمان کې سپوږمۍ 2 ټوکړې شو. بعض علماو لیکلي دي چې یوازې 2 ټوکړې نه شوه بلکې دواړه ټوکړې راغلې، نیمه په یو لستوڼي کې ننوته او نیمه په بل کې، او په دې ګریوان کې بیا یو ځای شو او بار وته او بیا لاړه پاس. عرض دا و چې ابو جهل څه ووایي؟ ابو جهل افوی جادوګرې خو ډېر لوی جادوګرې چې اسمانه پورې دیم جادو رسي. بیا بار لاړ او راغو لاس کې کاڼي نیولي. حضور علیہ السلام ته وایي چې گر رسول چیست در مشتم نهان، کته رسولی نو وای زما د لاس کې څه دي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي څه وای؟ ورته وایي گر رسول چیست در مشتم نهان، کہ خبرداری ز راز آسمان. کته رسولی نو زما د لاس کې وایي څه دي؟ چا چې د اسمان نه خبرونه راځي نو دا دومره لنډ شی خو به خدای شي چې زما د لاس کې. حضور علیہ السلام ورته فرمایل چې زه وایم چې ستا لاس کې څه دي، او که دا ستا لاس کې څه دي دا په خپله ووایي. وی نه زما لاس کې چې څه دي هغه نشي ویلی، تی ووایه. رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو ګوته لاس ته اشاره وکړه، داسې سره د ابو جهل لاس کې کاڼو وویلې چې لا اله الا الله محمد رسول الله. مونږ کاڼي یو او دومره یو. هغه کاڼي ابو جهل لعین په دې ځمکه راوویشته، وی په دې جادو. تاسو خیال راغی دا هغه مشکلاتو چې د پیغمبر ور سره مخ. ابو بکر صدیق چونکه په ابتدا کې مسلمان شوی، هغه بیا د مونږ کولو د پاره چې کوم مشکلات عقل بم حیران شي چا مونږ باغ کولو د خلق به ورته رنگ رنگ تکلیفات رسول. عزیزانو
رسول الله صلی الله علیه وسلم معجزات د حد زیات حد. اوس یو ټکی یاد کړئ چې یو معجزه ده او یو کرامت ده. معجزه چې دا هغه هم د پیغمبر په اختیار کې نه او کرامت چې ده هغه هم د ولی په اختیار کې نه. کرامت وای خرق العادت تا خلاف عادت د ولینا یو کار صادرېدل دیتا کرامت. معجزه وای دیتا چې مقابله کې بل سره عاجز شي او داغه جواب نشي دیتا معجزه وای. مقابله کې یو سره عاجز شي او داغه جواب نشي. دا معجزات چې دي بیا الله پاک ټول پیغمبرانو ته ورکړي. لکه موسی علیہ السلام ته دا معجزه ورکړي و چې دا امسا ده او چې امسا به وګرځول دا څنګه غیر به لوی اجدها جوړه لاس ته د ترخ کې به لاس داسې کو او چې واپس به رويستو اب پړکېدو د سپوږمۍ پښه. عیسی علیہ السلام ته دا معجزه و چې قدرتی روم به یو سره پیدا او د په لاس راخ کې به بیناش ابرس مرض به چې پچاو دا برګ لاس به چې پراخ کو امرض به تلاړ. دا معجزات د هر یو پیغمبر د خپل خپل شان مناسب او د رسول الله صلی الله علیه وسلم معجزات چو بیا پټولو چې د دغه معجزات بیا د چانو ځکه چې دا سنادید د قریشو دا باجش او جواب به نشو کوله چې بل جواب بنه ورتلو ول به دا جادوګر دی. پراپګاندا خو به کړیو. یو سره د دمګر دی دمونه اچي هغه بل ما سره د لیوانیانو اجازه ده یاره کدا محمد عربي په ما خدای را پیخ ک نو ما سره د لیوانیانو اجازه ده چې دمه کې موجود شي. قدرتی اورز په لار کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ور سره مخ شو چې مخ شو ورته زلمیه خبره وره ما اوریدلی چې تلیوانه او ما سره د لیوانیانو اجازه ده. اوس پیغمبر ورته څوي ورته وی نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. آدمګر ورته وی ها ته بیا وای پیغمبر ورته دا کلمات بیا وای چې بیا وای الله سی ولا ورک او وی لا اله الا الله محمد رسول. ما د دنیا کلامونه اوریدلی دي خدا ستاغوند کلام یاد خدای کې دی شي او یاد پیغمبر کې دی شي. تلیونه چرته ما خلق ما ته ویل چې دا لیونه دي نو عرض دا وزیدانو که تاسو خیالو کې دی خپل زما یاره تاسو وای چې دا دومره لوی کافر چې وګوره پیغمبر ته به لیونه ستاسو زمانہ کې درته کم خلق چې د دین کار کوي دا قوم ورته لیونه وای کنه وای ها ولن دا تبلیغیان والا چانا روټه غواړي او بچانا غواړي بستر چانا غواړي کټ پوزه چانا غواړي نه پیسې خپلې جامې خپلې وینځي کټوای خپل پخې روټه خپل خوري ستا جمعه تراشي دا وې سه روزه دا او دا یک روزه دا چله دا دلته به پراتی او تا ته به خدای د دین دعوت درک. حالانکه په خپل ځای دا ټول مزدور کار دي مزدوران کوي
کارونه هم کوي او د خدای په لار کې دا وختونه هم لګي. دا قوم ورته څه وایي؟ لیونی ورته وایي که نه ورته؟ بلکې لیونی لا څه کوي، دا قوم ورته وایي چې دا د امریکې تنخواه اخلي. دا قوم ورته او د امریکا که دومره خشي چې مالا تنخواه را کوي چې ته د خدای دین خلقو ته بیانوه، نو بیا د امریکې نه ښه ملک چرته شته؟ دې ذلیل قوم ته تاسو وګورئ، په مخ د ځمکه د امریکې نه لوی رذیل ملک به بل نه وي، په مخ د ځمکه. تاسو وګورئ په لیبیا کې امریکې څه وکړه، تر ننه پورې څه کوي لګیا دی، بیګای بیا په بمباری کړې ده تر ننه پورې. وجه څه ده؟ دا خدای دی چې پاکستان یې په سترګو ړوند کړی دی او د امریکې نه سوا کلمه نه وایي. وجه څه ده؟ وجه دا ده چې لیبیا د اسرائیلو خلاف او امریکای حکومت چې ده دا د یهودو ده او د اسرائیلو. تمام کلیدی محکمو باندې په امریکا کې یهود دي، نو امریکا د یهودو حکومت ده او اسرائیل یهود دي. لیبیا د یهودو خلاف او د فلسطینیانو او د شام د خلقو مرګره. الزام په دا لګولې چې دا دهشتګرد دی، سالي جوړ کړي. امریکا دومره زمونږ دوست ملک شو چې مونږ له پیسې راکړي چې تاسو والی کلی په کلی ګرځي او تبلیغ کوي. اوس دا خبرې چې څوک کوي دا غي قماش وګورئ. دا خبرې درې قسمه خلک کوي، درې قسمه. یو هغه خلک کوي چې یقیني د امریکې تنخواه خواره دي، یقیني. یو هغه خلک کوي چې کم د قبرونو حاصلات خوري، قبرونو نه د پلار او د نیکه جایگیر جوړ کړي. یو هغه خلک تاسو ورشي کاکا صاحب زیارت وګورئ، یوې میاشت له په 1.5 لک روپے ټیکه کیږي، یوې میاشت ټیکاداري والی په 1.5 لک روپے. اوس چې ټیکاداري په 1.5 لک په ټیکالی نو خود 2 لک په هغه غټي کړه، نو اله په 1.5 ملک دا 2 لک روپے د کاکا سے په زیارت باندې څوک اچي په خبر ګوراند شي. نو د کاکا سے د پیسو ته حاجت څه ده؟ اولادای وګورئ ټول کروڑپتیان او اربپتیان دي. کاکا خیل میاگان وګورئ ټول کروڑپتیان لکپتیان د دنیا. دومره مالداری څوک نشته لکه دا خلک. الته د خزو آلو ګورئ او د سړو دا مال کې په دغه ځای خول مالګه سټل او شکرانه چول. دومره خو خیر سرونه دي در پورې پس پیغمو روټای نه منډي، خپل غل روړای چوکي یا په خله نه منډي، ساقل خو کوي. خدای بندگان څه سوچ هو چې اخر د دې پیسو د زیارت تاجت څه دی؟ زیارت په پیسو څه کوي؟ دا زمون خزي او زمون سړي دا حال دوی جوړ کړي. پبو تلار شه چې د مین روډ نه د پبو میا صاحب زیارت ته پورېزي په دې لارا بازار جوړ دی. چې بازار جوړ دی پروسه کال ز ورننه و نو ټول زلمی الکان په دې بازار کې په دې دکانونو ناست. نو دیدن مستا بانے میں نورے، دیدن مستا بانے میں نورے وے پنی ملار کے سبانا کا مدرے گا. داسې داسې کټي په دکان نس واخلا خوري واخلا ساخله واخلا
مړ راشه دا نه ځواني کوټې شي نه اخلا یو دکاندار ورپسې یو چن چغې وي بل ورپسې بل کلی تجربه وکړي نر سړي له بورکا ور په سر کوي او ته مخکې شو بورکې والا ځان پسې بیا تماشا وکړي چې دکانداران ورپسې څه خیر دا ملک دی